sabor a cualidad. وقتی نو ول داس را لګاړي او کر په ولا سترګې په پلاوه کې مزه کوله نه لاله ملي تا ته پته چې لته بسو دغه د وسه څه خاډه کنه چې یاره ستین بسو دې په مخه په 180 و کې جی اوس په 220 ته 40 روپیا ګران کړه ها ال تکم په 220 ته ال ته لیټر په 210 ته لیټر په 210 دی دغینم واړو ظالم زمونو